که چېرته تاسو نوی اېډسنس جوړوئ نو د نوي اېډسنس اپروو کول هغه څه وایي که نه وایي په پلانکۍ پسې مې چې دی 2 جوړه سپلای وشکولې او نه یې راکوله نو دا اېډسنس هغه پلانکۍ ده طلاق مال 100 جوړه سپلای به ورپسې وشکوي پوسټ افیس ته بدلو راتلو خو دا پین کوډ نه راځي نو تیار اېډسنس د ټولو نه غټ آپشن او ښه آپشن دی السلام علیکم لیدونکو هیله ده چې ټول به ښه او روغ او جوړ اوسئ د یو اېډسنس اکاونټ سره څو یوټیوبونه کنیکټ کولی شئ بې شمېر څومره چې ستاسې خوښئ یعنې تاسو کولی شئ چې د یو اېډسنس سره که ستاسو هر یو ملګری ولري او هغه پروف شوی د هغې پین کوډ راغلی او هغه بې پیسې اخلي نو خپل نوی یوټیوب اکاونټ د هماغې سره تاسې لینک کولی شئ او بل اېډسنس ته اړتیا نشته دا ځکه چې ستاسې پیسې معلومې په ستاسې په انالیټکس کې تاسو د خپل یوټیوب سټوډیو انالیټکس ته ورشئ تاسو د خپل ټول حساب ښیي چې د دغې میاشتې تا ته 100 روپۍ جمع شوي دي او د هغې نه بیا مثلا یو 10% دی که څومره فیصد ټکس ډیډکټ کېږي کټ کېږي ته نو نور باقي پیسې ستاسو بینک ته ورځي نو که هغه ستاسو د ملګري سره یو که د هر چا سره اعتباري کس نو هېڅ فرق نه کوي یعنې ستاسو خپل یوټیوب د په افغانستان کې چلوئ دا زموږ دپاره بهترین اپشن دی چې پاکستان کې زموږ ملګري چې اېډسنس ولري د هغوی سره موږ خبره وکړو او خپل یوټیوب هغې ته ورکړو چې د خپل اېډسنس سره یې کنیکټ کړي چې کله ستاسو د میاشتې پیسې برابرېږي نو بغیر د کوم انتظار نه تاسو هغه پیسې اخیستلی شئ ځکه چې که چېرته تاسو نوی اېډسنس جوړوئ نو د نوي اېډسنس اپروو کول هغه څه وایي که نه وایي په پلانکۍ پسې مې چې دی 2 جوړه سپلای وشکولې او نه یې راکوله نو دا اېډسنس هغه پلانکۍ ده طلاق مال 100 جوړه سپلای به ورپسې وشکوي پوسټ افیس ته بدلو راتلو خو دا پین کوډ نه راځي نو تیار اېډسنس د ټولو نه غټ آپشن او ښه آپشن دی چې یو څوک یې ولري او تاسو هغې سره خپل اکاونټ لینک کړئ نننۍ ویډیو کې هم په دې پوه کوم چې څنګه د یو اېډسنس سره 2 یا 3 اکاونټونه چې دی تاسې لینک کولی شئ نو زما خپل اېډسنس اکاونټ دی او په هغې سره زما خپل یوټیوب کنیکټ دی د هغې سره زما د یو ملګري 2 نور یوټیوبونه دي هغه سره کنیکټ کوم خو د یو یوټیوب کنیکټ کولو په مهال به تاسو دا طریقه وښیم چې تاسو مثلا په خپل یوټیوب کې اېډسنس څنګه چینج کولی شئ د هغه په یوټیوب کې الریډي یو اېډسنس دی نوی اکاونټ نه دی ما بل اوس تاسو ته کیسه کړې وه چې هغه یو اېډسنس یو پاکستاني سره او ډېرې زیاتې پیسې چې دی د هغې نه راغستې وي او دلته پکې لږه حصه ورکړو نو د هغه نه ما دواړه اکاونټه واخیست او د خپل اېډسنس سره مې کنیکټ کړي دي نو زما خپله ما الریډي کنیکټ دی دې سره تاسې په دې خبره باندې هم پوهېږئ چې د یو اېډسنس سره 2-3 اکاونټونه څنګه کنیکټ کېږي او په دې باندې هم پوهېږئ چې چېرې ستاسو یوټیوب الریډي یو اېډسنس ولري مخکې د مخکې نه یو اېډسنس ولري هغه چینج کوئ څنګه نو د دې دا اېډسنس زه چینج کوم چینل ما لاګین کړی دی الریډي نو موږ به څه کوو موږ به ورځو منیټایزیشن ټیب ته منیټایزیشن ټیب باندې تاسې کلیک کوئ چې کله منیټایزیشن ټیب باندې کلیک کړو دغسې یو صفحه ظاهرېږي سره اوس ګوره الریډي یو اکاونټ چې دی لینک دی دا دی د دې د اخر انسي وګورئ د دې 6.983 دا د اخر انسي دي او دا زما اېډسنس اکاونټ دی نو زما اېډسنس اکاونټ پبلشر آی ډي که تاسو وګورئ نو د دې دغه چې دی 0214 دی اخرنی کوډ او د دې 6983 دا اوس زه چینج کوم کله چې تاسو په چینج باندې کلیک کوئ تاسو ته دغه راځي چې تاسو خپل پاسورډ ویریفای کړئ چې تاسو اصلي خپل د یوټیوب مالک یاست او که چا سره سکیم کوئ نو اوس ګوره زه باید دا په دې موبایل کې کلیک کړم اډرس ویریفای شو د ویریفای نه وروسته سیده اپشن راځي چې کنټینیو نو کنټینیو باندې چې کله تاسو اېډسنس ته ریډایرکټ کوئ صحیح ده اوس ګوره سیده ګوګل اېډسنس ته تاسو ډایرکټ کوئ تاسو هغه ایمیل سلیکټ کړئ په کوم باندې ستاسې ګوګل اېډسنس اکاونټ جوړ دی صحیح ده بیا د هغې وروسته دغه صفحه ظاهرېږي په دې کې تاسو چېرته وګورئ په دې کې دا هر څه لیکل شوي چې دا کوم اېډسنس سره ته لینک کې د پبلشر آی ډي د کوم ځای اېډسنس دی چا په نوم دی څه اډرس دی نو ایکسپټ سچویشن باندې که تاسې کلیک کړئ نو سیده ستاسې یوټیوب د دې سره کنیکټ شو دې ریډایرکټینګ وخت کې تاسو هېڅ مه کوئ دا په خپله باندې اټومیټیک ریډایرکټ کوئ تاسې په ریډایرکټ مه کلیک کوئ دلته لیکل شوي ریډایرکټینګ یو ټو یوټیوب یعنې دا ډایرکټ تاسې په خپله باندې د یوټیوب سره نښلئ اوس ګوره د یوټیوب دا صفحه ظاهرېږي اوس به وګورو چې مخکې کوم اېډسنس و اوس کوم اېډسنس دی تر اوسه پورې ریفرش شوی نه دی نو همغه اېډسنس دی 6983 6.983 اوس هم د دې په اخره کې دی صحیح ده دا ریفرش شوی دا یو ځل ریفرش کوو
ریفریش شو او تاسو وګورئ چې دغه کې دا اېډسنس چینج شوی دا چینج دغه چې مال اوسه خپل اېډسنس اپروو کړی نه دی نو دا وګورئ 0214 زما اېډسنس ته دا چینج نو دا مو زموږ د نن ورځې ویډیو تاسو وکړل چې الریډي د اېډسنس سره یوټیوب کنیکټ د بل چې اېډسنس سره دغه د اېډسنس نه مار اويستو د خپل اېډسنس سره مې کنیکټ کو یعنی که تاسو په یوټیوب کې اېډسنس او سی تاسو غواړئ چې بل سره کنیکټ کړئ نو په دغه طریقه باندې کولای شئ او د سره په دې باندې هم پوي کوي چې تاسو د یو اېډسنس اکاونټ سره چې دی ډیر یوټیوبونه په یو ځای کنیکټ کولای شئ د هر یو پیسې باندې یو اکاونټ ته راځي او هغه یو بانک والا نه تاسو پیسې راغستل شي کوم پیمنٹ میثود چې په تاسو ورکړي نو دا هم خلاره ده د افغانستان ملګری د دې نه ګټه اخیستل شي زموږ په خپل باندې تاسو ګورئ زما اېډسنس اپروو نه ما اپلای کړی د پین کوډ لپاره او پین کوډ لا راغلی نه دی کرانه شي څه مشکل نشته هغه بغیر د پین کوډ نام ویریفای کولی شو 3 میاشتې بعد چې کله 3 اټمپټ برابر شي دا وروسته پین ټربل شوټر باندې مونږ کولی شو چې به د پین کوډ اېډسنس ویریفای کو نو دا سيزونه مونږ ګټه اخیستل شي او بل دوګه ورکول شو د افغاني ملګری چې کوم افغانستان کې یوټیوبونه چلای او اېډسنس ورته مشکل دغه د پاکستان کې زما بشان کوم ځوانان افغانان چې اوسېږي اېډسنس یې جوړی کړی دي نو دوی کولای شي دغه سره مرسته وکړي او هغه د دې نه ګټه اخیستل شي او په دې کې دی افغانانو هم ګټه چې دغه سره مرسته وکړي ځکه چې پاکستاني د ټول په ټوله پیسې وهي یو مقدار راکې تاسو ته کم پرسنټیج والی چې تاسو هم مثلا د منډ ترړي بيخي د خدای برزاني خدای خدمتګاری نه او هغه هم څوک دوکه نه کی نو دا زموږ نن ورځې ویډیو هله تاسو به خوښ شي وي تر بل ویډیو پورې په لوی الله سپارم د خدای په امان